السلام علیکم. نن به زه ستاسو سره شیر کوم چیز پاستا په ډیره اسانه طریقه سره بغیر د اوون نه او بغیر د مایکروویو نه په کور کې په یو پتیله کې. نو د ټول نه اول خو یو کړی چې راوړئ پای کې اوبه راواړئ، ذائقې مطابق مالګه او 2 چمچې تیل ورته ور واچوئ. چې وخوټ کېږي نو بس پاستا ورته ور واچوئ او ویې خوټ کوئ. پاستا به د 90% پورې پخه کوئ، ډېره زیاته به یې نه پخوئ. بس چڼې کوئ، په یخو اوبو وینځئ، یو سایډ ته یې کېږدئ. په یو کړایچي کې 3 چمچې تیل راواړئ، نری کټ کړی چکن ورته ور واچوئ او بس وریتې کوئ. کله چې دا چکن سپین شي نو دې ته به موږ کچ کټ کړي پیاز او تازه اوږه ور واچوو. دا ټول هر سره به میکس کړو. 2-3 منټه لپاره به یې وترسخو. 2-3 منټه بس په دې ته موږ شمله مرچ ور واچوو. شمله مرچ ورسره وترسخیږي، د هغې نه پس به ورته 2 چمچې کیچپ، لږه شانتي مالګه، لږه شانتي کمیساره، چیلی ساس او پیزا ساس دا به ورته ور واچوو. که ستاسو سره دا نه وي نو صرف تیکه مساله او کیچپ ورته هم ور اچولی شئ. ښکلې وترسخوئ، یو سایډ ته یې کېږدئ. په یو پرې پان کې بټر راواړئ، که بټر نه وي اصیل غوړي راواړئ. 2 چمچه ورته د میدې وړه یا سپین پین وړه شامل کړئ. کله چې دا وړه ښکلې وترسخیږي نو دې ته 1 کپ پی ور واچوئ. بس میکس یې کړئ. میکس کېدو نه پس ورته لږ شانتي سور مرچکې، لږ تور مرچ، لږه شانتي مالګه ور واچوئ. مالګه لږه استعمالوئ ځکه چې په هر سټپ کې موږ لږه مالګه ور اچوو، نو مالګه ډېره کمه استعمالوئ. بس کله چې دا ټینګ شي نو دا به تیاري، دا به موږ یو سایډ ته کېږدو. بس چې دونه کنسسټنسي شي نو دا راکوز کړئ. کومه تنکه چې موږ رخ کړې وه هغې ته به بس راخوټ کېدلې پاستا ور واچوو. د هغې نه علاوه سپین کم ساس چې موږ رخ کړی وایټ ساس هغه به ورته هم ور واچوو. دا دواړه به میکس کړو. 2-3 منټه لپاره یې ښکلې وترسخوئ چې دا ذایقه واخلي. ګیس ډېر زیات تیزوئ مو. اوس به دا ټول هر سره په یو باول کې راوباسو. تاسو د سټیلو یا د سیلورو باول هم اخیستی شئ، د شیشې هم. په دې باندې به اوس موږ چیز ور واچوو، موزریلا او چیټر چیز که هر یو یې تاسو اخیستی شئ. علاوه د دې نه شمله مرچ او کم اولیو چې یعنې زیتون هغه پې ور واچوو. یو پتیله راواړئ بالکل خالي، د ګیس هغه سټینډ پې کېږدئ او له پاسه پې د پتیلې سر ور کېږدئ. بس دا پاستا پې ور کېږدئ، د 11 منټه لپاره پې سر بند کړئ. که فرض که ستاسو چیز نه یې خوښ نو په دغه ځای د چیز ور اچولو نه مخکې دا پاستا تیاره ده. 10 منټه پس د دې نه موږ سر کولا کو نو چیز ټپ پاستا بالکل تیاره وه. که فرض که ستاسو زموږ د اسانې ریسیپیانې خوښې نو پلیز لایک، شیر او سبسکرایب کوئ، ځکه چې د دې نه موږ ته ډېره حوصله افزایي میلاویږي. د نورو اسانو ریسیپیانو لپاره پلیز موږ ته په کمنټ کې ووایئ. که فرض که ستاسو خوښې نو مخکې د ملګرو سره شیر کړئ، یو پرې تیار کړئ، بیا موږ له فیډبیک خامخا یې راکړئ. شکریه.